प्रदरसे द चले नलांदिकीगी जजी बड़े लजा खोक शिरिन जनन मीरा बाला माजा नाजनीन जनन मेरा वाला सके दान की अला पुलिस न दे माला चावी जो पुलिस दे पैसे गटी माला जमानु बगिमा वाया बोले असियाला माले नाजनीन दखो तीस बवे खा शाबाश कि मराई भी खराब शी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहु जमा उड़ू के गोगाने खरट होवेत नन बगा टैलेंट गुरु खा बोल्डनेस तमाशुम शोकवली दे खलकोता بولنس ماشوم کے لرازی چتا دا غان سواو رے سید خلق دا شو کی آگئی اپریشیئٹ کے ہوئے دا سنگی قیم تر کم زی ہوئے دا دا اوچو او سار پلار سنم دے مورن شاہ پلار دے سکار گئی بتانا کی دے سکی دانا کی اللہ پولیس نہ دے مالا چاوی چھ پولیس دے پیسے گٹی مالا نا تھالے پیسے گٹی کا مالا خبر حکوم لڑتا سب لار پیسی چلے گٹی مالا تلے گٹی او تے چلے گٹی پاپا لا نو تو کار نہ کے کما سے کر کے پتہ نہ کی کار کو تو کم نے تو تانے تو بکور کے ناسی بکور کے نیم ناس پا بس پکن پاپا تانے تے بو تلے ہوا ہاں ہوئے دا بس رازو اس نہ تو نو بس گپ شپ مو لگاو پاپا نے جکا گپ مو لگاو کنا مزے اوکڑا سونا خراب دیشی ماشاءاللہ ما د سکار وو کې سبب اسار وختي زه کور د حضرت زم کې روټي ټول خلاص کړل روټي نشته بس دیکھنن ها کله بزی رښتا وس لاړ شي کنه مال کنه روټي نشته کیاره دا څنګه لاړ شي وس په پوا د غسپی راشي نو ته بس پوسه کې د راځي کنه اوس به مو چې رابر حاضر مال هوې له سمې قصه کې کنه وایو پر دراسه د چاله نه
دغه چیر شوی د ملکن دغه پسر راشه ملکن بغره پر راشه جانا نسوا تپ چکر راشه نل تپزی پزی چمن دونتی مور اختر دی مبارک شاه درتی نشما موری مسافر بچی دا پاسی چوی درتی نشما عباس لاس راکا شاباس کٹ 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 ہاں قدر مندو ہوید ٹیلنٹ تاسو په خپل وکړو وړو کې ماشوم نه قدر مندو خداغه ټیلنټ چې کیمرې ته مخامخ کېدل ډیر ګران کار دی کیمرو ته مخامخ لګېدل دا مایک ورته مخامخ ته او زور سره هغه مخامخ ما سره کسان په کیمرې کې نشته کسان هم ناشتي خدای ګور ماشاءالله دا د ماشوم بول نسته دا د ماشوم هغه صلاحیت ته قدر مونږ دوی له داسې تربیت ورکی چې دا کنزلی یاد نه کی چې دا غانی یاد نه کی بلکې دا نظمونه یاد کی دا نعتونه یاد کی دا تقریرونه یاد کی دا بلها نور خسته خسته خبر یاد کی قران او حدیث یاد کی ته د ملک ته یو خو پیغام ورکی ماشومان داسې تربیت وکړي وړو کې ماشوم دې بولنس پکار دي قاری کې مپ یو سیس باندې بلکې دوی اپریشیټ کی دیره داد ورکی قدرمنو د دې هویت ماشوم نه پاره لایک کمنټس او قدرمنو دا ویډیو شیر کی چې مونږه هویت اپریشیټ کو ډیر مننه.